ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. درد پاک پشوک سر ہوئی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ. محترم مخکی رکوع کی بیان د احکامات فرعیه وشو، نو پدی رکوع کی احاطه د علم او د قدرت ذکر کیږي چې الله تعالی په هر یو سیز باندې قادر دی او د هر یو سیز د مصلحت ورته علم دی او د معاشري د استحکام د پاره د معاشري د اصلاح د پاره چې کم احکامات ضروری وي، کم قوانین ضروری وي، هغه احکامات او هغه قوانین د اسلامی معاشري ته د الله د طرفنا باغی باندې لازم او لاگو کیږي. علماء لیکلی دي وی تمام سورت بقره چې کومه ده کنه د هغې خلاصه دا پدی رکوع کې ذکر ده او بیا د دې سورت بقره خلاصه جی کمدن پدی رکوع کی پدی بنیاد باندې چې مومنان دا پدری قسم لدی او عام طور سره اغا خلق یا خو با مستقل مطیعین او منون کی بئی او یا با مستقل منکرین و انکار با کئی او یا با دی چه بین بین بئی نبا انکار کئی او نبا اقرار کئی. نو دا مطالب دا دی سورت بقری دا 15 مضامین ذکر شو: توحید، رسالت، جہاد، تخویب او بشارات. نو علماء کرام ذکر کئی وی دا 15 والا خبری چه کم دے کنا دا پدی رکوع کے موجود ذکا خجی. للہ دا پارا دا اللہ تعالی ما اغسدی فی السماواتی چی پاسمانونو کی دی وما فی الارض یوا چی پزمکا کی دی. روایت کے رازی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی کنا وی کم انسان چی دا سورت بقری دا اخیرنی رکوع اولستا کنا نو ای دغا انسان با د شیطان د شر او د جناتو د وسوسو او د جناتو د دی غټینه به الله تعالی محفوظ ساتي. او ای چې په کم کور کې د شپې په ټیم کې د سورت بقره د اخرنی رکوع اولسته شي کنه وای دغ کور نه شیطانان او جنات او تختی په دغ کور کې دای نشي ټینګې دی بیا کا. او د دې رکوع فضیلت دا ده کنه
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمائی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے حدیث تے خوا وی دا د سورۃ بقرہ دا اخرنے رکوع چ کم دا د اللہ تعالی د خزانون یو داسی نعمت اللہ ورکړه دے کنا چې دغه الله تعالی چر یو پیغمبر ته د دغه کې خزانونه د دغه کې نعمت ورکړه نه ده کړې ښه نو ما تاسو ته ویلو چې څلور څیزونه داسې دي چې دا الله تعالی خاص کر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ورکړي دي په هغې کې یو بسم الله دی دویم پکې سورت فاتحه دی او دریم پکې آیت الکرسی دی او څلورم پکې د دې سورت بقرې دا اخرنی آیتونه دي ښه ٹھیک شو جی خاجی للہ دا پارا دا اللہ تعالی دی ما اغطول مخلوقات پی السماواتی چی پاسمانونو کی دی پا تصرف و پا قدرت اللہ تعالی کی دی وما فی الارض یوا چی پسمکا کی دی وان تبدو کچر تخکار کوي تاسو ما دا اغا افعالنا فی انفسکم چی پا نفسون استاسو کی دی من الافعال الاختیاریتی باللسان والجوارح چی استاسو دا انداموننا استاسو دا جبنا کم افعال اختیاری صادریگی اللہ دا اغین خبردار او تخفوه یا پتوی تاسو دی لرا من الاعتقاداتی استاسو دا عقیدی استاسو دا زر دن چی کم رازون دینو اللہ وی دا اغین خبردار یمخاب یحاسبکم نو حساب بکی تاسو سراب بهی ددخ کی کارونو اللہ تعالی پیغفرو پس بخنکی نو مفسرین دلتا کی پیغفرو پماند پیصابو سرقا بدلور کی لمن آغا چاہتا یشاہو چی غواری اللہ تعالی ویعذبو عذاب ورکی من یشاہو آغا چاہتا چی غواری اللہ تعالی او دغ انسان دا یو جرم ارتکابو کی خواب لیکن اللہ اس پہ بھی سچاتا سزا نور کی دا اللہ ر طرف نا چی سزا ملاوی گی کنا نو دے انسان با دا یو جرم ارتکاب کڑی گورے خجی واللہ اللہ تعالی علا کل شیئن پار یو سیز باندی قدیر قدرت لرن کے دے نو علماء ذکر کئی کنا وی چی کل دا آیت نازل شو نو دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ چیو کنا اغی سر غم پیدا شو پیغمبر علیہ السلام ترالل امام مسلم جے کبدر حق دا حدیث را غست رقا ویرالل حضور علیہ السلام توی پا دی خپلو زنگونانو باندکین استل پا دی زنگونانو باندکین استل تفسیر یسیر لکلی دی کنا وی پیغمبر علیہ السلام نے تپوس شروع کو دا اللہ حبیبہ وی اغا افعال چی کم زمان پا وس کی دی منز دے روجہ دا زکاة ورکول دی ذکر کول دی وی دا اغی اللہ با منگ سر حساب کئی اغا خو زمان پا اختیار کی دی خوی کم کارونا چی زمان پا وس کی نشتا کمی خبری چی زمان پا لکی خود با خود رازی دا اغی با اللہ منگ سر حساب کتاب کئی ذکر وی اللہ وی کنا چی او تخفوه یحاسبکم به اللہ نو دیر کرتا دے انسان پا دے زلکی دا سی خبری راشی چی اغا دے انسان اغا پا دے زلکی روستل نگواری اغا خبری دے پا دے جب ویل نگواری اغا خبر دے پا دے زلکی روستل نگواری دا سی وسوسی راشی دا سی خبری راشی ٹھیک شوا نو آیا دا اغیبم اللہ تعالی دے انسان سر حساب کئی حالانکہ دا خبری راتلل دا خود انسان پا وس کی ندی کنا ٹھیک شوا دا خود انسان پا وس کی ندی نو اللہ تعالی بددیم انسان لا سزا ورکی نو علماء کرام ذکر کئی پیغمبر علیہ السلام صحابہ سر غم پیدا شتی دا بس کی گی دا بس کی گی نو علماء ذکر کئی وی اللہ تعالی جے کم دے کنا دا رستو دوار آیتون نازل کرل خواہ خجی آمن الرسول بشارت اثبات تا رسالت تا پیغمبر علیہ السلام ذکر ما تاسو تویلیو چی دا سورت بقری چی کم دے کنا مطالب دا پنز سیزون دی نو اثبات تا توحید مخ کی ذکر شو ٹھیک شو جی آمن الرسول یقین کون کرے پیغمبر بما پاس باندی انزل الی چنا دل کرے شوی دتاب من ربی د جانب د رب دناب والمؤمنون مومنان دا طول مومنان سکی دا اللہ تعالی دا طرفنا چی صدی ترازی پا اغیبان دی یقین کون کی دی نو مفسرین دل تک معنی کی بما انزل الیہ دا پیغمبر باندے چی کم حالات رازی پا اغیبان دی یقین کی چی دا اللہ دا طرف ندی ولری کئی بیم اللہ کا
ٹھیک شو جی. کلن دا تمام آمن ایمان راوڑن کری باللہ پا توحید دا اللہ تعالی و ملائکتہ پا فرشتو دا اللہ تعالی چی دا فرشتی دا اللہ مخلوق تے گورے پا فرشتو ایمان دا دے کنا چی دا فرشتی دا اللہ مخلوق تے و اللہ تعالی پا دائی کی بازی فرشتو لجے کمدر حقا ذمہ داری ورکڑی دی و دی دا اللہ پا عبادت پندے لگیا دی چی کلنا پیدا دی کنا نو دی دا اللہ پا عبادت پندے لگیا دی و تر قیامت تا پوری بلگیا دی خواہ. ٹھیک شو جی. وَكُتُبِهِ پا کتابونو دا اللہ تعالی وَرُسُلِهِ پا رسولانو دا اللہ تعالی اگر تمام کتابونا چکم اللہ دا انسانانو دا رہنمائی دا پار دا آسمان نا نازل کری دی وَرُسُلِهِ او پا رسولانو دا اللہ تعالی طول پیغمبران حق منل دا عقیدی بنیادی مسئلہ دا خواہ. دکا کچھتا طول پیغمبرانو کی دا یو پیغمبر دا نبوت او دا رسالت نے انکارو کنا نو دا سڑے مسلمانو نشکی دے. لا نفرقو ندل تکی لا نفرقو بعضی مفسرین دی دا نفرقو پمانا دا نکفرو سرکی کچھ لا نکفرو من کفر نکو من انکار نکو ٹھیک شوا خوصو بہم چنا لا نفرقو پخپل زائے بندی ٹھیک تے لا نفرقو جدائن راولو منگا بین احد من رسولیہی پمن دڈلی دا پیغمبرانو کی نو احدن با پمانا دا جماعتن سرکی کا ٹھیک شو جی. احدن پمانا دا جماعتن چی دا انبیاء دا چی کمڑل دا کنا نو پدی که منگ تفریق نراولو چی یو منو یا گنی بل نمنو یا گنی بل نمنو نا طول پیغمبران حق منو کا. وقالوا وائدی سمعنا وریدل دے منگا قول ربنا دخپل ربنا واطانا تابداری قول کیو منگا امر ربنا دخپل رب دو حکم غفرانکا نو علماء ذکر کئی مخکتنا مقدر رو باسی نطلب غفرانکا تانا سوارو مغفرت غواړو غفرانک بخنه غواړو تانا ربنا اے رب زمونگا و الیک المصیر او تا طرف تا واپس ګرځیدل زمونږ دی فی نیل المراد فی الدنیا و بعد الموت په دنیا کې زمونږ مرادونه تا راوړاندې کیږي او په آخرت کې به هم زمونږ د اعمالو زمونږ د جزا او زمونږ پیش کېدل بس تا طرف ته لا یکلف اللہ نمکلف کی اللہ تعالی نفسا یو انسان لراب الا وسعها مگر درد طاقت مطابق چی سمر درد طاقت ویقا. نو علماء کرام ذکر کی لا یکلف اللہ بوجنا چی اللہ نو مطلب سے شو دا اغی سوال جواب ملاو شو چی گینی کمی وسوسی چی دے انسان پا دی زڑکی رازی کمی خبری چی دے انسان پا دی دماغو کی رازی تر کمی پوری چی پا خلی باندے ویلی نی کنا نو اللہ پا دق کی خبرو پراتلو دے انسان تسنوی خواہ دا مواخذہ با علا رازی چی دا پا زڑکی خبری رالی او دغ خبری دجی کمدن حقا پا زبان باندی ظاہر اکڑی پا زبان باندے راوستی عمل کی راوستی نو بیا ورسر اللہ دا اغی حساب کئی تا. ٹھیک شوا خوچی ترکمی پوری دا خبر صرف پا زڑکی دی صرف پا دماغو کی دی کنا نو پا دی باندی دا سڑے گنانگار نہ دیکھا نو گوارے اکثر جے کم دیکھا نا اکثر دا شیطان چی کم دے کنا پا دی بازی انسانانو پا دی زڑونو کی چی کم دا دی وسوسو پا دی مرض کے مبتلائی کنا نو دا اغی غریب پا دی زڑکی دا سی خبری واچی تکا تقریباً چی اس نہیں کنا نو دودری را دی پا مونگ سر یو مریض دا سی خام خرازی اگا وی جی وی دو چی کم در حقا وی دا پا دی زڑکی میں وی دا سی خبری را غلی دی چی ما دا سی ویلی دی پا دی دماغو کی میں دا سی را دی چی دا سی خبری نو آیا زو اتے مد اسلام نا نزوتویم نا اسلام دومره کمزور نه دی ګوره کا اسلام دومره کمزور نه دی چې ستا صرف په زړه کې په خبرو راتلو باندې بته د اسلام نوزی نا مسلمانی ایمان جے کم دے کنا دا اللہ تعالیٰ دا طرف نے عظیم دولت تے ترکمی پورے چتا قصدن عمدن دا اسلام نا انکار نہیں کرے کنا نو صرف پا وسوسی صرف پا خلقی صرف پا ظلبان دے دا خبر راتلو تا جے کم نر دا ایمان نا نوزی کا. ٹھیک شو جی کم دے جی لہا دا دی انسان دا پارا ما بدل دا آسدا کسبت چی دا عمل کڑی دا نیکونا والیہا پد بندی بی ضرر ما دا گناہ اکتسبت چی دا عمل کڑی دا شرناب. علماء کرام ذکر کئی ما کسبت
فی حالت الایمان من الخیر چې د ایمان په حالت کې کم نیکی کړي کنا دا غي بسی وتفایده ملاویږي ربنا ای رب زمونږه لا تؤاخذنا من سمون لرا ان نسینا کچرتهیر را لب مونږ نه پس باندې من المأمورات چې کم احکامات تی کم مامورات تی زمونږ نه ایر را لکنا فغیرت سوایا منو او اخطانا یا خطار علمونږ باندې ربنا ای رب زمونږه ولا تحمل علینا بوج ما چې په مونږ باندې اثرن دران بوجنا علماء کرام ذکر کوي اثر ویل کیږي هغه خبره ته چې انسان نشي برداشت کوله لکه په يهود باندې سخت احکامات چې کوم راغلي وو سخت احکامات ځکه د هغې د توبې د قبولیت دپاره حکم سو چې څه کوي فقتلوا انفسکم یو بل وی قتل کوي هله به مو وي الله توبه قبلوي ٹھیک شو جی نو دا کچارته مونږ ته دا ویلې وې چې تاسو چې کم سړی چې کم نر دا کار کوي او بس یو بل قتلوي نو بیا به خبره ډېره ګرانه وه نو الله تعالی هغه احکامات چې مونږ تاسو یې برداشت کولی شو نو د هغې مناسب حکم مونږ تاسو ته کوي نو علماء کرام ذکر کوي که نه زمونږ په دې پښتو کې یو خبره مشهوره ده وایي چې څومره خرګۍ که نه دوره بارګي الله تعالی وی بنده چې سوره بوج وړي شي نو دومره در باندې اچوم چې سوره برداشت کولی شي اوس که زمونږ د وس نه سیواره باندې الله هغه حکم لاګو کړو نو بیا به خبره ګرانه وه ښه جي کما حملته لکه چې څنګه بار کړي تا الذین پای خلقو باندې من قبلنا چې مخکې زمونږ نه وو ربنا ای رب زمونږه ولا تحملنا مبار کې په مونږ باندې ما هغه بوجونه لا طاقت لنا بی چې نشته د طاقت زمونږ دپاره د هغې د اوچتولو هغه احکامات چې مونږ یې نشو برداشت کولی فاعفو عنا نو علماء کرام ذکر کوي وامحو ذنوبنا زمون گناهونه سکا معاف کا واغفر لنا بخنو کی مونږ ای بستر لنا په مونږ پرده واچو ورحمنا رحمو کی په مونږ باندې انت مولانا بشکت سی مولا معاون زمونږی فانصرنا مددو کی زمونږ په جهاد کې علی القوم الکافرین په مقابله د قوم کافرانو کې چې څه دی هغه کفار د انسانانو نه دي او که کفار د جناتو نه دي د انسانانو د جناتو د دواړو قسم کفارو په مقابله کې زمونږ مدد وکړه او د هغې د شر نه مو محفوظ اوساته نو علماء کرام ذکر کوي انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین نو د دې سورت بقره اختتام چې وشو که نه نو سورت بقره په اختتام کې آمن الرسول اثبات ته رسالت ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام ٹھیک حاجی بس دغه کوم دي اثبات رسالت ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام نو اثبات ته محمد رسول الله شو او مخکې چې کوم نه هغه لله ما فی السماوات اثبات ته توحید نو خلاصه د صورت شو لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړئ ځان دې الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ آل عمران مدنی سورت تے دا ترتیب جمعی پہ اعتبار سردہ دویم نمبر سورت تے او آل عمران و تپدی بنیاد بندے ویلے کی گی چی پدی کی واقعیت بی بی مریم ذکر کی گی نددق کی دا وجنا دا تمام سورت موسوم دے پا آل عمران بندی علماء لکلی دی وی دا بی بی مریم دا والد محترم اسم چہو کنانو اغا عمرانو او بعضی مفسرین وی چنا آل عمران پدی بنیاد بند موسوم دے چھ پدا عمران دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دا والد محترم نم ہمو نوی پدی کی واقع دا موسیٰ علیہ السلام ہم ذکر کی گی نو دا وقت دا دق کی دا وجنا دا سورت موسوم دے سورت آل عمران بندے دا سورت آل عمران موضوع چکم دے اصلاح النصارى دا نسواراو اصلاح ذکر دی نسواراو عقیدہ دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام متعلق چکم وکنا نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تبے چابا ورطا دا اللہ زوی وی چابا ورطا بعینہی اللہ وی او چابا وی چھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا دریو خدایانو کی دریم دقا روایاتو کی رازی دا نسوارا دا نجران رالل پیغمبر علیہ السلام تا مخی تکین اصل کنا نو پیغمبر علیہ السلام تیوی پیغمبر علیہ السلام دغی خلق تا دی نسواراو دا نجران تا دعوت الى التوحید دعوت الى الاسلام ورکو نو دی وطا دی پیغمبر علیہ السلام تیوی چی منگا خویو دا دین سماوی پیروکاریو نو حضور علیہ السلام متوی وی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام متعلق ستاسو سعقیدہ دا نو دی وتوی وی حضرت عیسیٰ علیہ السلام وی نعوذ باللہ وی اگا خود اللہ زوی دے لیکن وی بل پلاری نشتے کنا نو حضور علیہ السلام باندے اللہ تعالی دا آیتون نازل کرل کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام متعلق ساسو چی کما عقیدہ دا چگین دے دا اللہ زوی دے نعوذ باللہ دا عقیدہ بیزای دا ذکر دا اللہ ذات اگر دا سی او ذات تے چی دا ہمیشہ دا جوندے دے تر ہمیشہ دا پورے بجوندے پاگا پناہ نرازی او حضرت عیسیٰ علیہ السلام باندے خو یو وقت کی عدم راغلے ہو اغوونا بیا راغلے بیا اللہ تعالی آسمان توچت کڑے دے پا قرب قیامت کی و بیا رازی کا ٹھیک شو جی خجی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ شروع کم فنم دا اللہ تعالی الذي ارسل محمدا بعد ما جعل النصارى ولدا للہ اگا اللہ چی پیغمبر علیہ السلام اللہ پیغمبر رولی گو رست دا دین چی دا نسوارا رولگی دل دا اللہ دا پارے دا اولاد ثبوتو کخا الرحمانی چی آم میں ربانی کون کے دے پس سرا بانزال الرد علی النسوارا چی پدی نسوارا و بند رد نازل کو الرحیم و خاص رحم کون کے دے پا مومنان بند باعطاء الایمان چی مومنانو تے ایمان ورکو الف لام میم اللہ تعالیٰ پوئی پماند دی حروف باندی نو الف پماند اللہ سرا او لام پماند لازم سرا او میم پمنزع عن الشریک سرا چی دا اللہ دا پار لازم دادا چی اللہ دی دا شریک نپاک وی ٹھیک شوا دا خو بازی علماء کرام معنی تابیلی ذکر کری دی خو حقیقی معنی دادا چی اللہ اعلم بمرادی دا حروف مقطعات معانی دا اللہ نما سوا بل چاتنی خواہ اللہ اللہ تعالی لا الہ نشتر معبود برحق الا ہوا مگر دغی واللہ تعالی دے الحیو چی جوندے دے اعطاء الحی چی سے چل کئی جونور کون کے دے تمام مخلوقات ہوتا القیوم قائم بالذات تے قائم نمونگا تاسو پا قیام کے محتاج یو شخص آخر تا ذات آخر تا او دا اللہ ذات پا قیوام کے ذات آخر تا محتاج نہ دے قا
ٹھیک شو جی. نزل علیکا نازل کړه پتا باندې الکتاب کتاب بالحق په حق سراب مصدقا تصدیق کونکي لما د پار دا سبین یدی چې مخکې دی قرآن ندی. وانزل التورات نازل کړه الله تعالی تورات والانجیل او انجیل دفعه واحده. تورات او انجیل الله په یو ځل نازل کړو خو قرآن الله نجمن لگ نازل کړی دی. من قبل مکد نازلی دود قرآننا هدن هدایت للناس د خلق د پارا. وانزل الفرقان نازل کړی الله تعالی فرقان لرا فارق بین الحق والباطل. د قرآن الله صفت بیانی چې د حق او د باطل په مابین کې فرق کوونکی دی. ان الذين بشکا خلق چی دی کفرو چی کفر کړه دی بیا آیات الله ہدایتونو د الله تعالی نا لهم د دې د پار عذاب شدید فعذاب دی. والله الله تعالی عزیز غالب دی ذو انتقام بدلی غستن کې دی. عزیز بمن لا يخاف اعتقاد الالوهیت بعیسی. الله تعالی غالب دی په هغه چا باندې چې څوک ته حضرت عیسی د الوهیت عقیده ساتي. ان اللہ بشک اللہ تعالی لا یخفا پٹ ندی علی پدی اللہ تعالی باندی شیئن سشے. علماء کرام ذکر کئی دا پدی شیئن کی دا تنوین چراغل دے کنا پدی شیئن کی دا تنوین چراغل دا دا تقلیل دا پار دے چے شیئن قلیل یو ورکوٹ شیم دا اللہ تعالی نا پٹ نرقا فی الارضی پزمکہ کی ولا فی السماؤن پاسمان کی. وہو الذی اللہ آغذات تے یصورکم تی صورت جوڑی استاسو فی الارحامی پگیڑو دمیندو کی کئی پیشاو سرنگی چوگواری اللہ تعالی نارینا زنانا کلے بدرنگ تور او سپین دا اللہ خوخ دا بس چی سنگ والا دا جوسا جوڑی نو ٹھیک شوا او بس دا چا شکل او صورت او جسامت یو شانتی جوڑ کی دا چا بل شانتی جوڑ کی. او علماء کرام ذکر کئی دا سی جوڑا ان کے دیکھا نا چی اگا دکم مور پگیڑا چی دا حمل دے غیتم پتہ نہ لگی. لا الہ نشتر معبود برحق الا ہوا مگر دا واللہ تعالی دے العزیز غالب دے الحکیم حکمت والدے. صدق اللہ.